په نوم د بل وی خمینی وظیفه هم نیسی په محبت کې خلق زن نیسی خپې هم نیسی هغه سړی روزی هم نیسی مانا دماغ زړه ته پوسونه کوي دا خلک څومره ګران سوالونه کوي او زه چې ادبار باندې خوړلی یم چا هغه پنځه وخته مونځونه کوي دا په وعدو تړلي شوي خلک څنګه د بل سره ودونه کوي او زما د هر ارمان قاتله جینۍ ناسته د لاس باندې ګلونه کوي خبره لنډه خوله مې بنده ښه ده سړی به څه وضاحتونه کوي دغه څو شعرونه نور چې نه جومات له ورکړې نه یې مدرسو له ورکړې د قربانۍ سرمنۍ ټولې مې کدو له ورکړې څه د بې سره خلکو سر باندې دستار وینما د سړیتوب تمغې ټولې نه سړو له ورکړې صرف د خپل ارمان ډولۍ مو پرې راوړې نه ده ګنې موږ خپلې اوږې ډېرې جنازو له ورکړې زبردست جوړ راله قلم که د ټوپک د دې شپې نه یي پلار د کنداغ نه راله جوړه که تخته یي او دغه کمربندو نه دې جوړې شي بستې هغه د مورچو خواري دې وشي په ښوونځی او د دې جنګونو نه د تیر عمر حساب اخلمه ما سره کور کې یو ټوپک دی پې رباب اخلمه د پرمختګ لاره لازم ده چې محدود وي زما زه څه بلا سوچونه وکړم چې کتاب اخلمه مور ته ولاړ یمه د مینې اندازه یې اخلم لیونی شوی یم ناکونه د دریاب اخلمه درمان هغه یو تصویر ته مې نن ډېر وژړی هغه ولاړ چې یو او زه ستا نه ګلاب اخلمه او دومره غریب وم چې ګنډلو له ایستنه نه وه بلا موده زما کمیس پورې لمنه نه وه غریبي داسې چې ازغیم پازغي وباسم قسمت مې داسې چې په ټول کلي کې غنه نه وه سبلا ګران دي د پردي جیب نه پیسې وباسل نن مې لیدل د یو مزدور د لاس سرمنه نه وه د خپل احساس د سوري لاندې مې دمه وکړله او د ښار کوڅې ټولې پخې وې چېرته ونه نه وه درمانه تللی مې که دې ته م واپس راغلمه په دې خبره چې د مور راته بخلې ډېر قدرمن صاحب ډېر زبردست